ډیر اوچت خلک، ډیر اوچت نسب والا، ډیر زورور، ډیر تعلیم یافته موږ لیدلي په دې ملکونو کې غریبانه دیاړیا نه کوي، او ډیر جاهل او امپړ چې په مجلس کې کینی ته به غزیږي او ټولیږي به چې الله دې به ګوره کومه ناروا وسره ویلي، او هغه کروڑپتي لک پتي ډیر دي چې موږ لیدلي، ما په خپلو سترګو لیدلي چې کروڑپتي انساني او په کاغذونو باندې دستخط کې دستخط ولنه ورځي ګوته پې لګي، او هغه کروڑپتي لک پتي. نو دا قصې به نه کوي چې لکه څنګه چې قارون دا خبره کړې وه چې دا بی زموږ سره پوهه ده او موږ ته پته چې الله به راکړي، دا قسمه خبرې به بالکل نه کوي چې زه او زه ته ایسوم نه چې الله د لري رزق نه درکوي که نه، والله که زر دې پیدا کړې بیا ووایه زره، او چې الله یې دله درکوي که نه، په کور کې به پروت یې په یو ټیلیفون باندې به ته په لکه ریالونو روپۍ ګټې، په معمولی منډه پاو سات منډه باندې به ته په لکه روپۍ ګټې، او بل طرف ته یو غریب سحر لاړ شي په توره تیاره د شپې راشي او 500 شپېتریا دې راوړي ځان سره. نو رزق تقسیم شوی دی، په دې باب کې ښه مطمئن اوسه، لږ ډیر محنت کوه، لږ ډیر ویمه، لږ ډیر مطلب دا دی چې بالکل پسینخله هم چې هر څه پرېږدي، عبادت کوه د الله، بندګي د الله کوه، د خلکو سره غم خادیانی کوه، د خلکو سره راشه درشه کوه، ښایسته ژوند تیروه، د ژوند نه مزې واخله، د بچو نه مزې واخله، د ښځې نه مزې واخله، ورسره د رزق اسباب هم لټوه. سحر او ماښام په ځان مه وکوه، ځمکه او اسمان په ځان مه وکوه چې زه به زور ډیر ورکم نو پیسې به ډیرې میلاو شي، او دین به پرېږدم پیسې به میلاو شي. عجیبه خبره ده، رزق لټوم او د رزاق سره مې رابطه نشتی، رزق غواړم او د رازق ذات سره مې رابطه نشتی. دا ډیره ناشنا خبره، ضرورت رزق ته دی او هغه څوک چې رزق ورکوي د هغه سره رابطه نشتی، او منډې په هغه چا پسې وي چې هغه ځان له هغه ذات ته محتاج دی په رزق کې، د کوم ځینه به تاته رزق ملاو شي او د کوم ځینه به پکې برکت راشي. او دا یاده که دا خبره ما مخکې بیان کړې وه تاسو ته، رزق په تا پسې داسې ګرځي لکه څنګه چې پسې مرګ ګرځي، رزق په تا پسې داسې ګرځي لکه څنګه چې پسې مرګ ګرځي، او که تا نه رزق خطا شو ته تې نه خطا کېږي، بالکل مطمئن اوسه. مرګ به موږ ټولو پسې دی که نه دی، خلاصې تشتي د قشه رزق دی، دغه شان هغه نصیب دی کوم چې الله زموږ لیکلی دی او موږ ته رسي، او که ته یېرېږي چې جي زمانه به خطا شي، که تا نه خطا شي خو ته خو تې نه خطا کېږي، او الله ستا په نصیب کې لیکلی دی. مطمئن ژوند تېروه، په الله مضبوط یقین ساته، د یو څو نقاط یاد کوي، مضبوط ښایسته ژوند تېروه، په الله باندې مضبوط یقین ساته، د ژوند نه مزې واخله. یو څو ورځې ژوند دی، یو څو ورځې ژوند دی، سات دومره مه ستړی کوه چې خپل آخرت تباه کې او د خپل دنیا نه خوند وانلې، دومره مه کوه، کوه دومره چې څومره ضرورت دی، او چې څومره دي ضرورت دي هغې همره منډه وه چې زیات وی ستړی کېږي به. او دا درته بله فایده ذکر کړو، الله په سورت بني اسرائیل کې دا خبره ذکر کړې ده، من کان یرید العاجله عجلنا له فیها ما نشاء لمن نرید. الله وی څوک چې دنیا غواړي دی نه دي ویلي چې زه ور ورکومه، دا الله نه دي ویلي. الله وی څوک چې دا دنیا غواړي ورکومه څومره چې زه وواړم او چاله چې وواړم، بیا به کوم دوه خبرې دي، یعنی منډه ټول ومنګه ملاویږي چاته د چا دپاره چې الله وغواړي او څومره چې وغواړي، دا خبرې دواړه یادې که، د چا دپاره چې الله وغواړي او چې څومره الله وغواړي، نه د دینه کمیږي نه د دینه زیاتېږي. یو سړی به ماته وایي چې ته یعنی دا ویل چې دنیا پرېږده، موږ دا نه دي ویلي، بلکې موږ خو په دې رد کوو، دا خو د تصوف مذهب دی، ها موږ په دې رد کوو چې دنیا خپل مقصد مه ګرځوه، آخرت د هغې د لاسه مه تباه کوه، دا اوزهر ذکې ویل، او دا خو د قرآن او د حدیث نه معلومه خبره ده، څه پټه پناه خبره هم نه ده. نو ښایسته ژوند تېر کړه، په الله مضبوط یقین ساته، او د دې ژوند نه
مزي واخله.